ملګرو، ایران ډیر قوي سیاست لري، آن امریکا یې هم په ګونډو کړې ده. ایران غوښتل چې افغانان هم د خپل سیاست ښکار کړي، خو بریالي نه شول. څو ورځې وړاندې افغان مسافر په اوبو کې په زور واچولی و، خو ایران انکار کړی و چې دا کار دوی نه دی کړی. خو نن د ایران وزیر خارجه هانی پتمر ته زنګ کړی او د موضوع په اړه یې ورسره خبرې کړي دي. دا چې څه یې دوی دواړو سره ویلي دي، راځئ په دغه ویډیو کې ټول جزئیات راسره کتلی شئ. خو که تر اوسه پورې مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو، السلام علیکم. جواد ظریف له هانی پتمر سره د افغان کاریګرو د قتل عام پر خونړۍ موضوع تماس نیولی. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف تیره شپه خپل افغان سیال هانی پتمر سره ټلیفوني اړیکه نیولې او په هریرو چین کې د ایرانی ځواکونو لخوا د افغان کارګرو د مړو غورځولو په موضوع خبرې ورسره کړې دي. دواړو مشرانو د دغې وحشتناکې پیښې په اړه د ګډو پلټنو لپاره د ټیم تشکیلولو باندې هوکړه کړې ده. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلی جواد ظریف ته دا هم روښانه کړې ده چې افغان حکومت لاسترزنې نه دی ناست او تر دې دمه یې خپل یو پلټونکی پلاوی هرات ولایت ته استولی دی. بلخوا جواد ظریف هم ډاډ ورکړی چې ایران هم غواړي په دې تړاو خپلې پلټنې پیل کړي، خو دواړو لوریو په دې اړه هم هوکړه کړې چې دواړو لوریو پلټونکي پلاوی کولی شي په هرات او مشهد کې ناستې پیل کړي. دا په داسې حال کې ده چې لس ورځې وړاندې ایراني ځواکونو له افغانستان څخه ور اوښتي 500 افغان کارګر له شکنجې وروسته د هریرود سیند ته وغورځول چې تر اوسه یې 13 کسانو مړي موندل شوي او 14 تنه یې له اوبو څخه ژغورل شوي دي. ایران څو ورځې وړاندې له دغې وحشتناکې پیښې څخه منکرو، خو د ګڼو لوریو لخوا تر غندنو وروسته او د شواهدو له رابرسیره کیدو وروسته ایران منلی چې په دې اړه پلټنې باید وشي. افغانستان د دغې پیښې د څېړلو لپاره خپل لس کسیز پلاوی د حمید حماسی په مشرۍ ټاکلی چې د کورنیو چارو او دفاع وزارت، ملي امنیت او نورو ادارو استازي هم پکې شامل دي او دا مهال په هرات ولایت کې پلټنې ترسره کوي. درنو لیدونکو، په دې هیله چې دغه ویډیو به مو خوښه شوې وي، که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، چینل درسره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.